ولې زمونږ د پوزې پرې کېدو پسې شوي؟ تا له حالت د ځناورو نه هم بدتر دی. تا ځان څه ځناور دی؟ پاسه دلته ټوله ورځ ناستې وزه شابه ودلي دا لکه بنګله داسې باغل پلاټ هم جوړو. صحیح ده؟ سوچ کړو یاره. دته وګوره دته ورور ویل هم شرم دی. دی ورشه دی خوا ستا دا سپېمې دي داسې که نه ته ما ته غوسئ. ولې زمونږ د پوزې پرې کېدو پسې شوي؟ ستا له حالت د ځناورو نه هم بدتر دی. تا ځان څه ځناور جوړ کړی دی؟ تا ته کلي کې هم خلک ټول لیونی وي. تا همونږ چاته سترګو لګېدو قابل هم پاتې نه کړو. تا ته هرور ویلو هم شرم دی. ګوره دغه دا جس فقیر او ملنګ سړی یم ما خو د چاملاس تخرم نه راپاڅولې. تاسو پوه شه او د ستاسو د دروغجنو دنیا پوه شه. مړه ته خو لیونی وي او لیونی د خدای دپاره یار مو معاف کا او دلته نه ځه. ته خو لیونی دا څه کوئ بې شرمو د کو شرمېږي المانه ستاسو کشر ورور ته دې تنګوي دا ولې تنګوي تاسو دی داجي ستا د دې زوی لاسه مونږ چاته سترګو لګېدو قابل هم پاتې نه شو. دی تاسو ټولو کې هوښیار دی ها دی کمعقل نه دی خو بس صرف په دنیادارۍ لږ نه پوهېږي په هغې کمزور دی ها دی هوښیار سړی دی داجي یو خو رستا په پته پوه نه شو. تا را پېر دله سیډ وی. دیو زه څنګه پوهې کړم دیو په خپله نه د مور عزت کوي نه زما عزت کوي راځئ ما سره دا ځای کې زه جوړوم جومات او هغې دپاره ما له پکار جنت خاوره تاسو ټول ورشئ ما له جنت خاوره راوړئ داجي مونږ د جنت خوره کم ځای نه راوړو. ته هم زما خیال دی ده سره ګرځې نو ته هم لیونی شوي. د جنت خوره مونږ کم ځای نه راوړو. جنت خوره شته دنیا کې جنت خوره کوم دی. تاسو جنت خاوره راوړی شئ تاسو وګرځئ مونږ د کم ځای نه راوړو. داجي دا د ستا هوښیار زامن دي. زه ځم اوس دله جنت خوره وړمه. داجي دا جنت خوره جنت خاوره دې راوړله دا خو داجي دا خو زمونږ د لارې خوره ده. دا تا رقم نه نړه بچې دا به د مور د زمون داجي دا ستا هوښیار زامن دي. دې جنت خوره هم نه پېژني. هم لیدو دا به ته تاسو هم کمعقل وایې د هوښیار سړی دی ملګرو دا ویډیو هم د مور او پلار د اهمیت په باره کې هم جوړه کړې ده. بېشکه د جنت د مور د خپلو لاندې دی. پلار د جنت دروازه ده. د خدای دپاره د خپل مور او پلار قدر کوئ.